یوه ځینې لاره چې شتابه جلال کولای سي خپل کورنۍ ته غټوټ ووکړي هغه دا ده چې په خپل کور کې کاروبار وکړي ای اماراتیا وایس شولند چې مو په خانه طالبان د دې سبب شويدي چې موږ په کور کې کینو او نشو کولای بهر کار وکړو دې هتاموګ لغ خپل کورنۍ نارینه پرته په کوڅو کې ګرځېدو ته هم نپریګ دی لکه هغه راځي چې زپ کور ناشته مجبورې شو یم فکر می وکړ چې لغ خپل خاون سره په کور کې د ورېشمو د چنجيو کار پایل کړم موږ د ورېشمو چنجي واخیسته له وسیغه ټو دغه د ورېشمو چنجي چې شتابه او د هغه خاون دی په خپل کور کې غټوي ورېشم پیدا کوي او بیا په ځای بازار کې خرڅوي خو په ورېښمو غټونکو پیسې د میاشتې ترحقو 300 ډالر ډیره زیاتې کمی دي چې شتابي به د طالبانو ترواکمنې مخ کې په خپل نوکرۍ کې اخیستل شتابوي د ورېښمو د چنجیو په کاروبار کې به د کال تر 300 ډالر لږ وګټي خوایې لښتر لږ ځانته د پیسو پیدا کول او یوالا را برابر کړی ده یو وخت چې کورنۍ نارینه و نه لري یا یې <تصف> خاون نوي هغه بڅنګ ژوند کوي توی په خوانځيو کې یا په ملکی دارو کې کارونه کول اوس بیکاره شوې دي او وشتکلنې شتابه علي لیسا یا کالج لوستې دی او دا ولادو نو مرده هغه د افغانستان د تیر حکومت په مهال غیر سرکاري دارو سرکار کاوه شتابه هلمنه ده چې نړیواله ټولنه په پورتاليبانو فشار ته دوام ورکړي چې پر شوزو بندیزونه لری کړی او تر شپږم پورته دنجونو سکولونه برتخلص کړي زه شخصن د ارمن لارم چې د مخکی غوندي ازادي ولرم او خپل کارونه ته دوام ورکړم شتابوي ک طالبان دنجونو پر تعلیم بندس ختم نکړي او اجازه ور نکړي چې شذې په ازادي کار وکړي او په ازادي سره وګرځي ډيري افغانې شذې به مجبور وي چې هيواد پرېږدي لاه راته د سفیوله احمد زیل رپورت سره بارقوال میاخیل وی او ای ډیوا واشنگټن